سید علی ترمذی یا پیر بابا او اخوند دروازه په بایزید انصار باندې د نور تورونو سره سره دا تور هم لګولو چې بایزید انصار وای چې زه نبیم ماتا وحی کیږي او په سلویخ فصلونو کې په سلویخ تو سپارو کې را باندې د خیر البیان په نوم کتاب نازل شوی. اخوند دروازه او سید علی ترمذی زی د هغه وخت د سرحد د قاضی القضات په وړاندې شکایت او عرض کوي. قاضی القضات بایزید انصار د محکمې میز ته ورغواړي او د هغه نه تپوس کوي. د حال نامې په 311 او 318 مخ کې د بایزید د محاکمې دغه واقعه راځي. وایي چې قاضی القضات له بایزید انصار نه تپوس وکړو چې ته د نبوت دعویدارې، دا وایې چې وحی راته کیږي او دا دعوه هم کوي چې کتاب را باندې نازل شوی دی. وایي چې بایزید انصار په جواب کې وویل چې ما هیڅکله دا نه دي ویلي چې ماته وحی کیږي، بلکې ماته الهام کیږي، زه د الهام دعویدار یم. ملګری مې وایي چې ته ولی یې، زما دشمنانو د ولایت نه نبوت د الهام نه وحی جوړه کړې ده او ما په څلویښو فصلونو کې خیرالبیان لیکلی دی او زما دشمنانو دا مشهوره کړې ده چې بایزید انصار ګنې دا وایي چې په ده باندې کتاب نازل شوی دی. بیا هغه ته تپوس کوي چې تا دا هم ویلی دی چې په تا باندې د کوټې له کونجه آواز کیږي. وایي چې بایزید انصار یو ورځ په کوټه کې ناست و، د کوټې د خیرالبیان په سر کې دا خبره راځي چې د کوټې د کونج نه په بایزید انصار باندې آواز وشو چې او بایزید، قلم راواخله، راپاسه، زه درته وایم ته په څلورو ژبو، پښتو، فارسی، هندي او عربي ژبه باندې خیرالبیان ولیکه او دغه کتاب د سوره رحمان په وزن او طرز کې ولیکه. چې بایزید انصار هم همدغه شان کوي. قاضی القضات د نه دا تپوس کوي چې په تا باندې د کوټې د کونج غږ کیږي، تا دعوه کړې ده؟ بایزید انصار وایي چې ها، په ما باندې د کوټې له کونج نه آواز کیږي. قاضی د نه تپوس کوي چې که دغه آواز شیطانی آواز وي، ته څنګه د رحماني او د شیطانی، البته دا د هغې په اصطلاح د رحماني او د شیطانی غږ ترمنځ تفکیک کوي؟ بایزید انصار ورته وایي چې دغه تفکیک داسې کیږي چې هر هغه څه چې د قرآن، حدیثو، د علماو او د مشایخو له اقوالو سره په ټکر کې وي، د هغې د لیکلو نه اجتناب کومه، ډډه کومه، او هر هغه څه چې د دې سره موافق وي قلم را اخلم او هغه لیکم. دلته قاضي ته بل تپوس پیدا کیږي او موږ به دلته دا واضحه کړو چې له دونی یا باطني علم څه شی دی. دلته قاضي بیا تپوس کوي چې ظاهره ده چې تا سره به علم وي چې ته دغه تفکیک کې او ته به په ټولو مسایلو آګاه او د هغې په رڼا کې به ته د لیکلو یا د نه لیکلو کار کوي. قاضي ته تپوس کوي چې تا دا دومره علم د کوم ځای نه کړ، لکه مخکې چې موږ حواله د تذکرة الابرار والاشرار ورکړه چې په هغې کې اخوند دروازه چې د ده سرسخت دښمن دی د ده په علم باندې اعتراف کوي. پیر روښان قاضي ته وایي چې یو کسبي علم دی چې انسان یې په مکتب، مدرسه وغیره کې کسب کوي، او یو علم لدنی پټ یا باطنی علم دی چې الله عز وجل پې خپل انبیا او اولیا سرفرازه کوي. دغه علم الله عز وجل خپلو انبیا او خپلو اولیا ته ورکوي. بایزید انصار د محکمې میز ته ورکاږلی شوی دی، اما د ده د خبرو، د ده د فصاحت او د ده د علم نه قاضی القضات داسې متاثره کیږي چې د هغه په جوکټ په دورشل باندې سرګ دي او د بایزید انصار مرید جوړېږي. میلمنو ړخته ورځو، د مسلې تپوس ترې کوو
او د اغین وروسته په بایزید انصار باندې نور خبري اترې هم کله چې حاکم دای محاکمه کاوه هغه ورته ویل چې ته ځان ته وایې چې زه مهدي یم ده ویلو زه نه وایم چې مهدي یم زه وایم چې زه هادي یم هغه ورته ویل چې ته وایې چې په ما وحی راځي ده ویل ما نه دي ویلي په ما الهام راځي ما ته الهام کیږي او په همدې اساس ده خیرالبیان د سورت رحمان په بڼه لیکلی و نو دا مبارزه اصلا سیاسی مبارزه وه د قدرت مبارزه وه لیکن چون هغه ظاهرا نه کامیابېدله نو ځکه هم مغولو دینی رنګ ورکړی و او هم ده د دین په جامه کې او د تصوف په جامه کې خپله مبارزه پر مخ بیوله د دا اولاده دې ته متوجه وه چې باید د کتابونه وساتل شي نو په دې اساس د یوې خوا بې جګړه کوله د مغولو سره او د بلې خوا بې د بایزید روښان آثار ساتل چې هغه د دوی لاسته ونه لویږي او ورک نه شي ونه سوځي یو وخت په یوه جګړه کې خیرالبیان ځینې پاتې شوی و نو بیا یې هغه خپل ملګري د ډېر وخت دپاره وځنډول څو کتاب ورته راورسېږي او بیا یې خپل مزل ته دوام ورکړ نو په دې ترتیب د بایزید روښان د مبارزې د کتاب لیکلو اړخ روان و د خیرالبیان یې لیکلی حالنامه یې لیکلی فخر الطالبین یې لیکلی نور کتابونه یې لیکلي دي د روښانیانو تر وخته پورې پښتو ادب ټوټه ټوټه غوڅ غوڅ په بېلو بېلو ځایو کې راغلی په یوه ځای کې یو څوک راپاڅېدلی یو کتاب یې لیکلی په بل ځای کې بل څوک راپاڅېدلی یو شعر یې لیکلی داسې یو منظم تحریک منظم تسلسل نه لري پښتو ادب کله چې روښانیانو ته رارسېږي پښتو ادب تسلسل پیدا کوي پښتو ادب د روښانیانو نه وروسته چې بایزید روښان خیرالبیان لیکي او نور کتابونه لیکي او د ده شاګرد ارزانی شعرونه لیکي په پښتو کې تر اوسه بشپړ ترلاسه شوی دیوان د ارزانی دیوان دی تر دې وړاندې د دیوانونو د شعرونو نمونې شته لیکن د شاعرانو دیوانونه لاسته نه دي راغلي نه یوازې ارزانی د ارزانی نه وروسته د میرزا خان دیوان دی د دولت لوانی دیوان دی د خواجه محمد بنګخ دیوان دی د واصل دیوان دی د مخلص دیوان دی په دې ترتیب دوی د پښتو ادب ته تسلسل ورکړی د پښتو ادب کې تنوع راوستي په پښتو ادب کې بېلابېل اصناف پاللي او په دې ترتیب دوی د پښتو ادب ته یو نوی بنسټ یو نوی بنیاد ایښی دا درسته ده چې په اوله کې د ارزانی شعرونه ډېر هنري نه دي تش شعرونه دي لیکن د هغو نه وروسته بیا د میرزا او د دولت او د مخلص په شاعرۍ کې هنریت هم راپیدا شوی او دوی د هنري ادب بنیادونه ایښي څو چې زرین دور ته رارسېږي د خوشحال بابا دورې ته رارسېږي تر دې وخته پورې د پښتو ادب پر وده او پرمختګ او پیشرفت باندې د روحانیانو احسان دی او د روحانیانو لخوا رامنځته شوی لوی استاد علامه عبدالحی حبیبی چې د بایزید انصار یا د پیر روخان د ژوند د پړاوونو کمویش کړی دی نو د دویم پړاو تر سرلیک لاندې لیکي چې دغه وخت بایزید انصار په ذکر او فکر باندې مشغولیږي دی ریاضت کوي ذکر خوفی کوي او د دې ترڅنګ د توحید لوړ مقام ته د رسیدو لپاره چلی باسي همیشه با سرنګون په فکر ناست دی د رحمان هسې مشغول په سانا مشي دغه وخت بایزید انصار د په تصوف کې د وحدت الوجود د نظریې پیروي کوي د کوم په اړه چې محققین دا خبره هم کوي چې دغه وحدت الوجود له ابن عربي منصور حلاج او د نورو صوفیانو تقلیدي وحدت الوجود نه و بلکې بایزید انصار د خپل اندرونی سیر او سلوک نه او د خپل برداشت نه راویستې تصوف او وحدت الوجود و د دغه عبادت او ریاضت او خوفی ذکر او د چلې په دوران کې استاد حبیبی د چلې ذکر کوي او د دې سره سره په تاریخي روایاتو او حالنامه کې دا خبر راځي چې بایزید انصار 15 کاله ګوشنشینی وکړله او په دغه ګوشنشینۍ کې د الله په ذکر باندې اخته و
د لیکي چې اې د ادم زویا د غیبی اوازونو په اړه چې د ویل چې په ما باندې کیږي اې د ادم زویا زه لتا سره يم او ته لما سره یې یعنی زه په تا کې یم او ته په ما کې د خیر البیان په 209 شپېته مخ کې راځي چې ګورو ادمیان دا دی زما په هستی کې زما هستی ده په ادمیان کې لکه اوبه په کبانو کې او کبان په اوبو کې بل ځای راځي چې او بایزید که یو رښتونی طلبګار درته راشي او په صدق سره درنه د دې حال طلب وکړي نو هغه ته ووایه چې له یوې ډیوې نه څو ډیوې بلې شي میلمنو اړخ ته ورځو د هغې نه د بایزید انصار په اړه تپوس کوو د هغې نه وروسته په مسله باندې نورې خبرې اترې هم کوو وحدت الوجود خو پکې دی او خبره داره چې دغه اته پوړۍ دغه قدم په قدم دي د ده په تصوف کې اول اول طریقت دی اول اول شریعت دی شریعت نه بیا طریقت ته ځي بیا بل پړاو یې وحدت دی په دې کې څلور مقامونه دي او څلور نورې فرعي مقامونه دي وروستنۍ مرحله یې سکونت دی سکونت هغه مرحله ده چې نور صوفي دی طاعت و عبادت دپاره ضرورت نه لري دی رسیږي خدای ته نو په دې اساس د ده په دې روحاني طریقه کې دغه پوړۍ په پوړۍ تشریح شوي دي خصوصا د ده شاګرد ملا ارزاني دې ته ډېر بشپړ تشریحات ورکړي په خپل دیوان کې د هر یوه مقام دپاره یې هغه ټول شرایط ښودلي دي نو په دې اساس د ده روحاني د ده تصوفي لار د پخوانیو متصوفینو سره فرقونه لري لیکن په بنیاد کې په وحدت الوجود ولاړه ده او دا مرحلې به طی کوي همداراز د ده په تصوف کې نارینه او ښځو ګډه برخه درلوده د ده په تصوف کې سما او موسیقي دا هم موجود و د ده په تصوف کې د پښتنو لپاره د دوی د آزادۍ او د دوی د مستقل ژوند لاره هم ټاکل شوې وه او د نور انسانانو سره د انساني روابطو د اسلامي روابطو دا هم یعنی دی و بشپړ ضابطه درلوده د خپل تصوف لپاره داسې یو سلسله شروع کړي وو چې دغه کومه تصوفي مبارزه هم شروع کړي داسې شروع کړي وو لکه د بلا تشبیه لکه د یو پیغمبرۍ په شکل مانې چې لکه ته دا کتاب هم خپل الهامي ګڼه ځان یې همغسې د پیغمبر غوندې عامي ګڼه او ویل چې ما مانې دا الهام کېږي او په هماغه د هغې دا سلسله هم شروع کړي وه دا په تاریخ کې او په څېړنو کې د روحاني تصوف په نامه څېړل کېږي او د یوې داسې ما تاسو ته وویل چې د یوې داسې مبارزې لاره یې جوړه کړي چې هغه د غرونو له غارونو نه راوتلی او د ډګر میدان ته راغلی د مغولو سره په ډګر کې جنګېدلی او د ده مبارزې تقریبا 100 کاله دوام کړی د ده نه وروسته د ده زامنو د ده لمسیانو دا لار پاللې ده البته یو وخت مغول زورور شوي غالب شوي او د ده د کورنۍ ځینې غړي یې ورته تسلیم شوي دي لیکن پوره 100 کاله دې مبارزې دوام کړی او د دوی کتابونه ډېر اثر کړی اخوند درویزه وایي چې دې ملحد په پښتو باندې شعر وایه ما هم د ده په ځواب کې د ده د مقابلې لپاره په هماغه شان شعر شروع کړ یعنی اخوند درویزه نه دی توانېدلی چې د شعر بله لار پیدا کړي هماغه کومه لار چې بایزید روښان په مسجع نثر کې خلاصه کړي هماغه ده هم نیولې ده البته بایزید روښان د نظم نمونې هم لري لیکن نظم یې ډېر هغه نه دی ډېر عالي نه دی او په دې ترتیب د خپل کتابونه هم لیکلي دي مبارزه یې عملي هم کړې ده او د نورو خلکو د پاره په خپلو کتابونو کې خپل هدایات هم پریښي دي کله چې موږ د حالنامه ګورو یوازینی اثر سره دی چې دغه حالنامه چې اوس موږ په لاس کې دی یو څه برخې بایزید روښان لیکلی نور د علي محمد مخلص لیکلې ده وروسته د دې بیا دا تکمیل کړې ده هغه حالنامه نشته چې بایزید روښان لیکلې ده خو په هغې کې داسې معلومیږي چې دغه سړي یو فکر لره یو کار یې کوو او ملي فکر د پښتنو یو حکومت جوړو او یو پښتانې په یو مرکز او په یو دغه راټولول
سره دې چې هغه دغه وخت کې ډېر خلکو حتی خوشحال خان دله فساد ویلی دي یا مثلا نور خو ځکه دغه خلکو یو خو دا چې دا ملي مترقي غورځنګ و د خانانو او دغو په ضد مو او بل دا روحاني غورځنګ و دغو عقایدو او دغو په ضد مو نو په دې خاطر باندې دې مخالفتونه زخت زیات دي و او کنه دا اصلا زما په خپل فکر چې ما چې کومه مطالعه کړې د بایزیدالو خان دغه سړی عادي سړی نه و او دې ډېر یو غټ فکر لرو به هو د دې مبارزې د تکتیک نو دغه بله لارې نه وه چې دا یې نوی کړی بل شی نه شو کولی ځکه موږ ولیدل چې مثلا دغه له څونه مشکلات بیا سره دې چې خوشحال خان سردار مو او د خپل قام خان مو څو زره څلوېښت زره کاله بیا 500 زره خټه ورسره بیا هم په خپل کورنۍ کې بله مغلو څونه مشکلات پیدا کړه خپل زامن یې پسره پاسره خپل نو ډېر مشکله وه چې دا په بله دغه داسې تحریکونه چلېدلی وې داسې دا په دغه جامه کې نه وې چلېدلی نو ډېره مشکله وه د پښتو ژبې د تاریخ او د ادب د دغه عظیم انسان د ژوند فن فکر او تصوف په اړه مو مکمل احاطه ونه شوای کولی د سکالو په بل خپرونه کې به په لا ډېرو مسایلو باندې خبرې اترې کوو.